तमाशा का भी मजा था। यह कुली रटोल सभी नकरी कंठ फुले मेला था। जबे वैसा Shut up.
आपला पलह लगे मी जेना दा पयु जेडा ये रे का بہترین بلے باز سنودی بلے باز قدرت اللہ خان دراشی وعدہ اختلے لوگ اخلے قدرت اللہ صدا ہے سینئر کسان دو تری کسان ڈولی دی گلف
کمرلی خان دا هغه چې منصور لدا دی فرحات ته دی دا د خپل وخت سینیئر کلریون وی او دمر د کپیلو د غټل لکه د ورکی کې دی بل څه کرکټ تر سره لګاو خو حالات مجبوري وا نو دغه کپتان زه تر وای اخر مې خو ته وایو بل رغره ولرو نو زه خپل بایک ورکاو د میز ګرون مشرتا فیفو صدخیل مهمان خصوصي نبختوار خان چې دای تاسو سره راغله او د مینا ټول شکرګزاري د ټولو لپاره د ټولو کړیو شکرګزاري او د مهمان خصوصي طرف نه عینرتا 2000 روپیه ورن راپتا 1000 روپیه نه بلان نه بلان تر او ته وایي Thank you.